د نن شپې تازه خبرونه له نسرین شیرزاد بشیر سره. سبا به په رسمي توګه د ولسمشریزو ټاکنو د کاندیدانو کمپاین پیل شي. په امریکا کې د یوې نظر پوښتنې پایلې ښیي چې څه باندې 50 فصلو کې امریکایان نړیوال ځواکونه د افغانستان جګړه کې ناکام بولي. او تایلند کې له ټاکنو یوه ورځ مخکې د معترضانو منځ کې چې دوی چاودنې او ډزې شوې دي. د لوی او مهربانه خدای په نامه د آریانا تلویزیون قدرمنو لیدونکو سلام. نن د شنبې ورځ د رمل مریض کال د سلوغې 12مه چې د 2014 میلادي کال د فبروري له لومړۍ نیټې سره سمون خوري. تاسې رابولم له آریانا او آریانا نیوز څخه د دې مهال خبرونو ته. د افغانستان د ولسمشر یو شمېر نوماندان د ټاکنیزو مبارزو له پیل سره سم په ځینو سیمو کې امنیتي ستونزې د اندېښنې وړ ګڼي. دا نوماندان وایي ښایي په ځینو سیمو کې دا ستونزې د کمپاین مخه ونیسي. د ولسمشرۍ د ټاکنو نوماند عبدالرحیم بردک په دې بهیر کې د حکومتي چارواکو په احتمالي مداخلې اندېښنه ښیي. د یک شنبې په ورځ به د ولسمشرۍ څوکۍ د ترلاسه کولو په موخه یولس نوماندان د مبارزې ډګر ته راووځي. د منډې تړې بعد دوې میاشتې وخت ونیسي. په دې موده کې به نوماندان هڅه وکړي چې د خپلو کاري پروګرامونو په روښانه کولو سره د خلکو د ملاتړ هڅه وکړي، خو لکه چې لیدل کېږي تر اوسه هم د دې بهیر پر وړاندې ستونزې شته. تهدیدونه روان دي، بیا هم موږ خپله مبارزه کوو او خپل انتخابات مخته وړو. د ټاکنو دا نوماند کندهار، هلمند، ننګرهار، فراه، پکتیکا، کندوز، بغلان او بدخشان ناامني سیمې ګڼي او وایي ښایي د خپلو پروګرامونو د روښانه کولو لپاره د دغه ولایت یو شمېر سیمو ته په تګ ونه توانیږي. له عبدالرحیم وردک څخه مو هم د ټاکنیزو منډو تړو د ستونزو په اړه پوښتنه وکړه. هغه د ناامنۍ تر څنګ د ټاکنو د روڼتیا او حکومتي چارواکو په احتمالي مداخلې هم اندېښنه ښیي. و امنیت هر چیز به چالش کشانده میتونه، مبارزات انتخاباتی ده، خود پروسه رای گیری ده. امنیتی ارگانون هم مسئولیت لري چې د ولسمشرۍ د نوماندانو او د هغوی د مرستیالانو امنیت ټینګ کړي. د کورنیو چارو وزارت د نوماندانو د امنیت د ټینګښت په موخه هر نوماند ته 3 زره موټر او 15 ساتونکي ورکوي. هرگاه یا برنامه می داشته باشند که به یکی از ولایات و یا به جاهای دورتر سفر بکنند، با این کمیسیون و به قماندانی امنیه امو برنامهشان شریک بکنند تا ما به شکل بهترتر بتانیم اینا را در جریان مبارزات انتخاباتیشان تأمین امنیت بکنیم. قیوم کرزی هم در ولسمشرۍ څوکۍ ترلاسه کولو ته ځان نوماند کړی، که هم هغه په ناامنیو اندېښمن دی خو ډاډمن دی چې د ولسمشرۍ ټاکنې به ښې ترسره شي. با درکې شرایط امنیتی در افغانستان ما اطمینان داریم که انشاءالله انتخابات به خیر تیر شود، اما چالش های انتخاباتی و به قسمی که مخالفین فعالیت میکنه بسیار مشکل گپ است که آدم تخمین کنه که در روز انتخابات یا در روز پیش از انتخابات چی رخ میده. په خارونو او کلو کې په ځانګړي ځایونو کې د تبلیغاتي پاڼو لګول او بیلابیلو سیمو ته د نوماندانو تک د نوماندانو د ټاکنیز کمپاین مهمه برخه جوړوي. ټاکل شوې د ولسمشریزو ټاکنو د کاندیدانو ټاکنیز کمپاین سبا پیل شي. بله خو د آزادو او عادلانه ټاکنو بنسټ یا فیفا د ولسمشریزو ټاکنو له نوماندانو غواړي چې د ټاکنیزو کمپاینونو پر مهال د دې ټاکنو قانون ته احترام او له قانون څخه سرغړونه ونه کړي او په ټاکنو کې یې ترسره شوي لګښتونه باید شفاف وي. همدارس دوی د ټاکنو د شکایتونو د کمیسیون څخه غوښتنه وکړه چې د ټاکنیزو کمپاینونو لړۍ جدي وڅېړي تر څو کمپاینونه له ستونزو سره مخامخ نه شي. عزیز کریمی په دې اړه ریپورت لري. د آزاد او عادلانه ټاکنو بنسټ یا فیفا د ولسمشریزو ټاکنو له ټولو کاندیدانو غواړي چې خپل ټاکنیز کمپاینونه د ټاکنو د قانون په رڼا کې پایل او له سرغړونې څخه ډډه وکړي. توقع ما از کاندیداهایی است که اینا باید قانون انتخابات را احترام بگذارن و تلاش بکنن که مصارف را که میکنن مصارف شفاف باشه و گزارش دهی لازم را با کمیسیون مستقل انتخابات داشته باشند. کابل خاریان بیا له کاندیدانو غواړي چې خپل ټاکنیز کمپاینونه داسې تنظیم کړي چې د ښار چاپیریال ته په پام خلکو ته ستونزې جوړې نه کړي. د
د افغانستان د ټاکنو د قانون لمخې د بلسمشتي زو ټاکنو هر کاندید کولای شي 10 میلیون افغانۍ او د ولایتي شوراګانو هر کاندید 1500 زره افغانۍ د انتخاباتي کمپاینونو لپاره مصرف کړي. د بلسمشتي زو ټاکنو د کاندیدانو ټاکنیس کمپاین د سلوغې له 14 پایل او د راتلونکي کال د وري په 14 پای ته رسیږي. امنیتی مسئولین وی لا هم امنیتی گواهونه. د ولس مشري زو ټاکنو کاندیدان، قومي مشران او د ملي شورا غړي گواهی. د دوی په خبره امنیتی ځواکونو هم دې گواهونو ته په پام سره جدي امنیتی تدابیر نیولي. د کورنۍ چارو وزیر عمر داود زیوی لا هم 344 ټاکنیز مرکزونه د امنیتی گواهونو په دلیل تړلی دي، خو هڅه به وشي چې د ټاکنو تر ورځې دا حالت بدل شي. بلخوا د ټاکنو د خپلواک کمیسیون رئیس یوسف نورستانی وایي چې لا هم د کاندیدانو د امنیت ساتنې په برخه کې اندېښنې پر خپل ځای پاتې دي. نورستانی دا څرګندونې له امنیتي مسؤلینو او کاندیدانو سره د ټاکنیزو چارو د همغږۍ په درېیمه ناسته کې بیان کړي. به بزرگای دولت، به کاندید صاحبا، به اعضای حکومت، به شورای ملی، نه تنها امروز، از چندین سال به این طرف تهدیدات است. ما تدابیر دقیق و جدی روی دست داریم و با اندازه توان خود کوشش میکنیم و البته با همکاری کاندید صاحبا و تیم هایشان و همچنان با همکاری مردم خود. انشالله که از این واقعه جلوگیری میشه. یک تعداد از کاندیدان محترم ما و هموطنان عزیز ما بعض تشویش و نگرانی ها را دارند که شاید اینمی مراکز ممکن رای گیری صورت گرفته نتانه و بروز رای گیری بروی رای دهندگان مسدود خواهد شد. د سمون او بدلون لپاره د ځوانانو د شبکې فعالان په راتلونکو ټاکنو کې د ولس مشر له احتمالي لاسوهنو اندېښنه ښیي. د دې شبکې مسؤلین په دې باور دي چې که په ټاکنو کې د حکومتي چارواکو لاسوهنې بندې نه شي، راتلونکي ټاکنې به له کړکېچ سره مخ شي. بلخوا دا شبکه وایي چې د کابل واشنګټن ترمنځ د امنیتي سند د نه لاسلیک په صورت کې به په سیاسي او اقتصادي برخه کې هېواد له انزوا سره مخامخ شي. د سمون او بدلون لپاره د ځوانانو د شبکې فعالان وایي ولسمشر حامد کرزی له یو مشخص کاندید څخه ملاتړ کوي او د ولایتونو ځینې چارواکي د دې لپاره چې راتلونکي ټاکنې تر خپل اغېز لاندې راولي په کار یې پیل کړی. د دې شبکې د غړو په وینا ځینو کاندیدانو د ټاکنو د خپلواک کمیسیون سیمه ییز مسؤلین په پیسو اخیستي دي. د سمون او بدلون لپاره د ځوانانو د شبکې فعالان وایي که د دې لاسوهنې مخنیوی ونه شي، د ټاکنو روڼتیا او سلامتیا به تر پوښتنې لاندې راشي او په دې صورت کې به ولسمشر مسؤول وي. شواهد و کارنامه ها تا امروز نشان میده که رئیس جمهور افغانستان در روند انتخابات بی‌طرف نیست و غیر مسئولانه عمل میکند و این در حدی است که حتی شورای امنیت جمهوری اسلامی افغانستان به یک نفری از کاندیدای مشخصی در این انتخابات حمایت میکند. د کابل واشنگټن ترمنځ امنیتی سند په لاسلیک کې ځنډ بله مسله ده چې د دې شبکې د غړو غوسه یې راپارولی ده. د دې شبکې مسؤلین وایي د ولسمشر وسنۍ دریځ د دې سند پر وړاندې افغانستان منځوي کړی او د دې سبب به شي چې د هیواد ملي یووالی او امنیت د ګاونډیو هیوادونو لخوا ولټل شي. با این بازنگری هایی که رئیس جمهور داره میتواند دهلیز سیاست و دهلیز اقتصادی روابط افغانستان با غرب به ویژه ایالات متحده امریکا را خدشه‌دار بسازد و یا هم واضح صحبت بکنیم این دهلیز را بسته خواهد کرد. د کابل واشنگټن ترمنځ امنیتی سند پر لاسلیک کې ځنډ د افغانستان او امریکا اړیکې خرابې کړې دي. ولسمشر حامد کرزی په خپله وروستۍ وینا کې ویلي وو چې د دې سند پر لاسلیک کې له خپل ځان څخه د پاتې کیدونکي میراث په باب اندېښنه لري. په زابل کې سیمه ییز چارواکي وایي د امنیتي ځواکونو د شمیر د کموالي له امله ډاډه نه دي چې په ټولو سیمو کې د خلک په ډاډه زړه په ټاکنو کې برخه واخلي. په همدې وخت کې د دغه ولایت یو شمیر اوسیدونکي وایي که دولت ورته په ټاکنو کې د ګډون زمینه برابره کړي، دوی چمتو دي چې په دغه بهیر کې فعاله برخه واخلي. له زابل څخه بشیر احمد فیضان ریپورټ لري. د ولسمشری د راتلونکو ټاکنو د نیټې پر نږدې کېدو سره د دغه بهیر پر وړاندې د ستونزو په اړه اندېښنې هم زور اخلي.
په زابل کې مالی چارواکي هم د دغه بهیر لپاره له امنیتي پلوه ډاډمن نه دي. د زابل مرستیال والی په دغه ولایت کې د پولیسو شمیر لږ ګڼي. هغه وایي دغه ولایت د ټاکنو تیرې پروسې ته په کتو د رایې ورکولو د محلونو او مرکزونو شمیر ډیر سوی دی، نو ځکه دغه سرتیری به د ټولو سیمو امنیت ونسي نیولی. نوموړی زیاتوي چې هڅه کوي تر څو د مرکزي ادارې په مرسته دغه ستونزې ته د حل لاره پیدا کړي. زمنګ وسلوال امنیتی ځواکونه تر ډیره بریده د پخوا څخه شوې دي، ولې بیا هم ستونزې به وي؟ ځکه چې زمنګ سایټونه د پخوا پرتله یا د تیرو ټاکنو په پرتله اووه دېرش سایټ زیات شوي دي، چې اوس مجموعي ډول موږ یو اتیا سایټ لرو. او په دې برخه کې موږ په زابل کې یوازې یوه لیوا لرو د ملي اردو، چې هغه به په هغه شکل چې لازمه ده د ملي پولیسو حمایه ونشي کړلی، ستونزې به وي. په همدې وخت کې د زابل یو شمیر اوسیدونکي هم امنیت د ټاکنو لپاره لومړنۍ اړتیا ګڼي او وایي که چیرې په ولسوالیو کې د خلکو لپاره امنیتي چاپیریال برابر سي، نو ټول خلک چمتو دي چې په دغه بهیر کې برخه واخلي. دولت باید په لیرو پرتو ولسوالیو د مرکز کلات په شمول په ټولو کې امنیت راولي، تر څو خلک په ازاده توګه وکولی سي په انتخاباتو کې ګډون وکړي. زموږ امنیت ټینګ کړي چې هر سړی وکولی سي د ولسوالیو خلک، د ښاریاتو خلک خپلې رایې استعمال کړي. که ښځې که نارې وي، افغانستان هر سړی باید رایې استعمال کړي. چې امنیت د خلکو تامین نه وي، نو خلک بېرېږي، بیا د رایې صندوقو ته نه شي وتللی. که چیرې امنیت نه وي په ولسوالیو کې، داسې سیمې شته چې هغه خلک نه شي کولی خپل صندوقونو ته ولاړ شي او هلته رایې استعمال کړي. امنیتي چارواکي په دغه ولایت کې د پولیسو شمیر د درې زرو په شاوخوا کې ښیي. دا په داسې حال کې ده چې په دغه ولایت کې د ټاکنو لپاره اتیا مرکزونه چې یو سل شپږ پنځوس محلونه کېږي په پام کې نیول شوي. بشیر احمد فیضان، آریانا تلویزیون، زابل. د یو امریکایي بنسټ نظر پوښتنه ښیي چې څه باندې پنځوس په سلو کې امریکایان د افغانستان په جګړه کې نړیوال ځواکونه ناکام بولي او د دې جګړې د ډیر ژر ودرېدو غوښتنه لري. د دې نظر پوښتنې پر بنسټ زیاتو مرکه کوونکو په افغانستان کې د امریکایي ځواکونو پر روان جګړه ییز ماموریت بدګماني ښودلې ده او ټینګار یې کړی چې امریکا په دې جګړه کې نه ده توانېدلې چې خپلو موخو ته ورسیږي. د افغانستان جګړه له ټولو زیاته امریکا ته له لګښتونو ډکه ده او د دې هېواد په تاریخ کې د اوږدې جګړې ریکارډ لري. اوس د امریکایي ملت له بدګمانۍ سره هم مخامخ شوې ده. د یو امریکایي بنسټ تازه نظر پوښتنه ښیي چې څه باندې دوه پنځوس په سلو کې امریکایان دا جګړه بې پایلې بولي او امریکا په دې جګړه کې خپلو ټاکل شوو موخو ته په رسېدو کې ناکام بولي. د جګړې امریکایي ځواکونو ته تر اوسه دروند لګښت درلود. په 2001 کال کې چې د امریکا جګړه پیل شوه، په ټول کال کې وو امریکایي سرتیري وبژل شول او درې دېرش نور ټپیان شول. په 2002 کال کې هم دېرش امریکایي سرتیري وبژل شول او څلور اویا نور ټپیان شول. په 2003 میلادي کال کې هم درې دېرش امریکایي سرتیري وبژل شول او نه نوي نور ټپیان شول. په 2004 کال کې نه څلوېښت امریکایي سرتیري وبژل شول او دوه سوه ولس نور ټپیان شول. خو په 2005، 2006 او 2008 کلونو کې څلور سوه پنځه څلوېښت امریکایي سرتیري وبژل شول. بلخوا 2010، 2009 او 2011 کلونه امریکایي پوځیانو ته خونړی وو. په دې کلونو کې دوله سوه اته امریکایي سرتیري وبژل شول. خو له 2012 کال را په دې خوا تر اوسه نږدې څلور سوه امریکایي سرتیري په افغانستان کې وبژل شول. نه تنها امریکا، بر تمام کشورهایی که در این جنگ اشتراک کرده کدام موفقیت اساسی را به دست نورد و دولت افغانستان هم به دست نورد. این هم در جملهش حساب میکنه، بخاطر ازی که این جنگ یک جنگ هدفمند نبوده. اما چیزی را که امریکا پلان کرده بود با مو عمل نکرد. نه با تروریسم جنگید، نه یک حکومتداری خوبه در افغانستان آورد و نه مواد مخدر از بین رفت. د نظر پوښتنې په افغانستان کې هم غبرګونونه درلودل. د جنگ آداب باید بدل سي، چې دی کوم آداب چې د جنگ په خاطر باندې راخستی ولو هغه آداب ته تر اوسه نه دی رسېدلی. ځکه یو تروریزم تر اوسه هم په واده کې ده، مواد مخدر اوس هغه تر اوسه په واده کې دي. د ټولو سره سره امریکا وایي له 2014 کال وروسته له افغانستان سره د ستراتیژیکو اړیکو لرل د امنیتي او دفاعي تړون له لاسلیک سره غوټه ده. امریکایي پوځي چارواکي په دې اند دي که ولسمشر امید کرزی دا سند لاسلیک نکړي، دوی به اړ وي چې له افغانستان څخه خپل ټول پوځیان وباسي. بلخوا افغان ځواکونه هم تر څو نورو کلونو پورې د نړیوالې ټولنې مرستو ته اړتیا لري. ډېر قدر منو لیدونکو، بهرني خبرونه تر لنډې دمې وروسته.
او ده هم بهرنی خبرونه د تایلند په پلازمینه بانکوک کې د معترضانو په منځ کې چاودنه او ډزې وشوې. اعتراض کوونکو له ټاکنو یوه ورځ مخکې هم لاریون وکړ. ټاکل شوې په تایلند کې ټاکنې سبا وشي. د نن ورځې چاودنه کې درې تنه ټپیان شوي دي. که څه هم د تایلند لومړی وزیر د ټاکنو له لارې غواړي د معترضانو غوسه کمه کړي، خو معترضانو ګواښ کړی چې دا ټاکنې به ګډې وډې کړي او دوی واک ته د لومړي وزیر ین لیک شینواترا له بیا راتلو سره هم مخالفت کوي. د معترضانو منځ کې دوه چاودنې او ډزې وشوې. تر اوسه روښانه نه ده چې په دې چاودنو او ډزو کې معترضان او کړ دولت ملاتړي ټپیان شوي دي، خو ځینو معترضانو هڅه کوله چې د رایې ورکولو مرکزونه وتړل شي. په امدیل کې د معترضانو مشر وایي واټونه د کلاباند شي، خو خلک د په ټاکنو کې له ګډون کولو نه راګرځېبل کېږي. خلک به د رایې ورکولو مرکزونه ونتړي، خو پر واټونو به لاریونونه وکړي. هغوی به په سوله ایز ډول او له کوم تاوتریخوالي پرته اعتراض وکړي. موږ به داسې کار ونه کړو چې خلک په ټاکنو کې له ګډون کولو راوګرځوي. د تایلند په اعتراضونو کې چې د نومبر له وروسته پیل شوي، تر اوسه لس تنه وژل شوي او نږدې 1500 نور ټپیان شوي دي. او دا هم څو لنډې بهرنۍ خبرونه چې پرله پسې په توګه خپره شي. د پاکستان د پېښور په ښار کې یوې چاودنې دوه ماشومان وبژل. پاکستاني چارواکي وایي یو بم چې د ماشومانو د لوبو شیانو ته ورته و هغه مهال وچاودېد چې دو ماشومانو د پېښور ښار د زکاخیل په بازار کې له ځایه بې ځایه کړ. بلخوا په همدې ښار کې څلور اورپکي د امنیتي ځواکونو په هوایي برید کې وبژل شول او 50 نور کلاباند شول. پاکستاني چارواکي وایي امنیتي ځواکونو وروسته له دې حمله وکړه چې خبر ورغی چې اورپکو یو لومړنی ښوونځی د پېښور ښار د خانپورې په سیمه کې نیولی دی. له مخالفانو سره د سوریه د حکومت د خبرو اترو لومړی پړاو پای ته ورسید. دا خبرې لیبی اونۍ را په دې خوا د سوریه د کورنۍ جګړې د پای ته رسولو په موخه پیل شوې وې چې تر اوسه یې څه باندې 300 کسانو څخه ژوند اخیستی دی. سوري چارواکو ژمنه نه ده کړې چې د خبرو بل پړاو کې به 40 ورځې وروسته پیل شي ګډون وکړي او که څرنګه. د سوریه لپاره د ملګرو ملتونو ځانګړي استازي لغزر ابراهیمي وایي د سوریه د دولت د مخالفینو استازي به خبرو ته راځي چې د فبروري په 10مه پلان شوې دی. خو د سوریه د حکومت استازو ویلي چې د خپل ګډون په باب به له اړوندو چارواکو سره مشورې وکړي. د اوکراین ولسمشر د ویکتور ویکتور یاناکوویچ د معترضانو د عمومي بخښنې فرمان لاسلیک کړ، خو د حکومت مخالفینو له اروپا او امریکا غوښتي چې د دوی له مبارزو څخه ملاتړ وکړي. د اوکراین د حکومت د مخالفینو مشر پرون د المان د بهرنیو چارو له وزیر او د اروپایي ټولنې د بهرنۍ تګلارې له مشر سره په مونیخ کې وکتل او ټاکل شوی د امریکا د بهرنیو چارو له وزیر جان کیری سره هم وګوري. په اوکراین کې اعتراضونه وروسته د پیل شول چې ولسمشر یاناکوویچ د روسیې د 15 میلیارد ډالرو پور د اروپا د سوداګریز تړون پر ځای لاسلیک کړ. د امریکا ولسمشر به راتلونکې میاشت سعودي عربستان ته ولاړ شي او د دې هېواد د چارواکو سره به د سوریې او ایران پر مسایلو خبرې وکړي. د سعودي عربستان چارواکو وال سټریټ ژورنال ورځپاڼې ته ویلي اوباما به د ایران او سوریې د مسایلو په تړاو د سعودي عربستان د چارواکو د اندېښنو د لرې کولو لپاره د هېواد ته سفر وکړي. ولسمشر باراک اوباما به په دې سفر کې د سعودي عربستان له پاچا سره هم خبرې وکړي، خو سپینې ماڼۍ په دې باب له څه ویلو ډډه کړې ده. اقتصادي خبرونه تر لنډې دمې وروسته. او دا هم اقتصادي خبرونه. په کابل کې د هند سفیر وایي د کابل واشنگتن ترمنځ د امنیتي سند لاسلیک نه یوازې د افغانستان بلکې د ټولې سیمې په ګټه دی او دا افغانستان او سیمې ته ځانګړی ارزښت لري. نوموړی ټینګار کوي چې د دوی تړون لاسلیک به خلکو ته د اقتصادي او سیاسي سکون سبب شي. په همدې حال کې د هند بهرنیو چارو وزارت لومړی سکرتر وایي هیواد یې د دې سند د لاسلیک پلوی کوي او لاسلیک به یې د دې لامل شي چې پانګونې ته باور زیات شي. هند هغه هیواد دی چې د افغانستان په زیاترو مسایلو په ځانګړې توګه اقتصاد کې ښکیل دی او له افغان حکومت سره یې زیاته همکاري لري او په بیلابیلو برخو کې زیاته پانګونه هم کړې ده. په افغانستان کې د هند سفیر وایي که د کابل واشنگتن ترمنځ امنیتي سند لاسلیک شي نه یوازې افغانستان بلکې ټولې سیمې ته ځانګړی ارزښت لري. د ده په خبره دا مسله به د افغانستان د خلکو د هوساینې او ثبات لامل وګرځي. افغان حکومت باید یو سمه ټاکنه وکړي. زه فکر نه کوم د افغانستان د حکومت دریز د دې سند نه لاسلیک وي. که دا اوکړلیک لاسلیک شي نه یوازې افغانستان بلکې ټولې سیمې ته د اقتصاد له اړخه ډېر ښه دی. دا تړون پانګوالو ته د اقتصادي او سیاسي ثبات ډاډ ورکوي. بلخوا د هند سوداګریو چارو وزارت لومړی سکرتر هم ټینګار کوي چې هیواد د دې سند د لاسلیک پلوي کوي، ځکه د نوموړي په وینا دا سند به د اقتصادي ثبات ډاډ رامنځته کړي.
هند او د سیمې ټولو ایوادونو له دې جملې روسي او چین د دې سند لاسلیک نه تړ کړی. موږ فکر کوو چې دا اوکرلیک د افغانستان لپاره ډیر ښه دی او د پانګونې لپاره لازم ډاډ رامنځته کوي او د افغان ځواکونو روزنه او تجهیز هم د سند پورې تړلې دي. دا مسله د افغانستان په خیر ده او موږ ترې ملاتړ کوو. دا دوه هندي چارواکي ټینګار کوي چې د افغان حکومت دریځ دا نه دی چې دا سند به نه لاسلیک کوي او دوی ډاډ ورکوي چې د دې سند لاسلیک ته به یوه حل لاره پیدا شي. د ولسمشر په تقنیني فرمان سره د قانونو د قانون نافذول له اساسي قانون سره په ټکر کې چاره ده. د مدني ټولنې د طبي سرچینو پر سر د څارنې د شبکې ځینې غړي وایي د قانونو قانون باید عمومي محبس ته وړاندې شي څو له دې لارې د ګټو تضاد له منځه ولاړ شي. دوی همداراز وایي د قانونو د قانون اوسنۍ مسوده له تخنیکي او محتوایي اړخه تصویب او توشیح ته نه ده چمتو او د افغانستان له شرایطو سره برابرای نلری. د مدني ټولنې د طبي سرچینو پر سر د څارنې د شبکې ځینې غړي وایي د قانونو د قانون اوسنۍ مسوده اساسي نیمګړتیاوې لري او ولسمشر د دې قانون د سمون لپاره باید هغه عمومي مبحث وړاندې کړي او که په اوسنۍ شکل سره د قانون د ولسمشر لخوا توشي شي د هیواد پر اقتصاد به ناوړه اغیز ولري. آنچې که شبکې جامع مدني تقاضا داره از حکومت این است که این قانون باید در یک گفتمان عمومی گذاشته شود که هم از اعضای شبکه جامعه مدنی و پارلمان کشور و کسانی که در این رابطه تخصص دارند شریک ساخته شود و بعد از جمع‌آوری نظریات همه اقشار مختلف و جریان هایی که در این رابطه فعالیت دارن این قانون به تصویب به پارلمان ارسال شود. دوی هم در از وید قانون نی وزیده چه ده موضوع لرخ ده افغانستان لشرایط و سر برابر نده بلکه نومی هم پراخ ران غارون که نده. حتی نام این قانون مشکل داره. مینرال لاو انگلیسی هست، در فارسی میشه قانون معادن. همچین چیزی چیز سنخیت نداره، نه تطابق نداره، چون در انگلیسیش مینرال لا هست. شما مجبور میشین بعضی از چیزها مثل زغال سنگ را حذف بکنین که در قانون نفت و گاز هم جای نداره. زغال سنگ عمدن از مینرال از لحاظ تخنیکی جدا میشه. بل خود د شبکه غریوی د قانون په مساویده کې د مافیا لسوهنه د لامل شبی چې تو د قانون کمزوری شي. مافیا که د بخش سکتور بازسازی و یا سکتور بازسازی را انحصار کرده بودن، اما مافیا دولت فعلی که سکتور بازسازی ضعیف شده، پول نیست، میخواد در سکتور معدن دخیل شود و دخیل هم شده. دا په د سال کې د چینګتی و ونی مخ کې د سوداګرۍ او صنایع خونی له ولسمشر حامد کرزی سره یې بیناسته کې د ملي شورا په غیاب کې د قانونو د قانون د توشیح غوښتنه کړې وه. او سم د بهرنیو اسعارو پر وړاندې د افغانۍ د راکړې ورکړې بیا یو امریکایي ډالر وو 50 افغانۍ لس پوله یو یورو و اویا افغانۍ دېرش پوله یو انګلیسي پاوند درې نوي افغانۍ شل پوله. د امارات یو درهم 15 افغانۍ 50 پوله زر ایراني تومنه 19 افغانۍ دېرش پوله زر پاکستاني کلداري 320 افغانۍ. ډېر قدر منل لیدونکو سپورتي خبرونه به تر لنډې دمې وروسته زما همکاره فوزیه وحدت وړاندې کړي. سلام او دا هم څو سپورتي خبرونه. د خوست ولایت په علي شیر ولسوالۍ کې د والیبال جوړې شوې سیالۍ د جهان لوبډلې په اتلولۍ پای ته ورسېدې. دا سیالۍ چې یوه میاشت وړاندې پیل شوې وي د خوست له بېلابېلو سیمو پکې څوارلس لوبډلو برخه اخیستې وه او په پایلوبې ته یې د جهان او عبدالمتین لوبډلې بریالۍ وتلې وې. نور حال یې د محمد رسول عادل په ریپورټ کې. د والیبال دغو سیالیو ته هر مازدیګر په سلګونو ننداره کوونکي راټولېدل او د نږدې یوې میاشتې لپاره د سیمهوالو خاص ساعتېري وه. دا سلایو جوړونکو وای چې په دې سلایو کې د خوست له مرکز او بیلابیل ولسوالیو دا والیبال څوار لوبډلو ګډون کړی وو او هر ورځ د دوو لوبډلو ترمنځ سیالي کې دا چې پایلوبې ته یې د جهان او عبدالامین لوبډلو زنونه ورسول.
دا دوی ترمنس پزړه پوری لوبه کې جهان لوبډلې دوا د یو میدان په ګټلو سره خپل سیاله لوبډله ماته او د دغه سیالیو اتلولي خپل کړه. دا سیالۍ د کومې غیر دولتي مؤسسې په مالي لګښت جوړې او هرې لوبډلې ته یې د لوبغاړو لباسونه او د لوبې ټول وسایل هم ورکړل. د اولمپیک امریت د والیبال فدراسیون مسؤلین وایي چې له جوړېدوی اصلي موخه والیبال ته د ځوانانو هڅول او د هغوی ترمنځ د دوستۍ پیدا کول وو، ځکه په ډېرو سیمو کې لوبډلې شته خو په خپلو کې بلدتیا نه سره لري. د افغانستان د فوټبال د ملي لوبډلې تمرینونه د آسیا د چیلنج کپ په سیالیو کې د ګډون په موخه اومې ورځې ته دننه شول. کابل ته غوښتل شوي لوبغاړي په تمریني سیالیو کې کوښښ کوي تر څو د خپلو مهارتونو په ښودلو سره د فوټبال د ملي ټیم د مربي رضایت ترلاسه کړي څو په چیلنج کپ سیالیو کې په ځان بسیا شي. لا دیارلس و کلونو د کم عمره لوبغاړو د فوټبال سیالۍ په بلخ ولایت کې پیل شوې. په دغه مبارزو کې د غوره لیګ سیالۍ او الف ډلې هر یو په جلا جلا ګروپونو کې د لیګ د سیستم په ډول ترسره کیږي چې د دغو دوو لوبډلو څخه چې هر یو لږ امتیاز ترلاسه کړ الف ډلې به له ورتلو څخه پاتې شي. او د آلمان د بوندسلیګا سیالۍ 19مه اونۍ په یوې سیالۍ سره پیل شوه. په دې سیالۍ کې د انټرخات برانشویګا په کورني میدان کې د یورګن کلوب پر وړاندې له ماتې سره مخ شو، خو دورتموند بریا ترلاسه کړه. دورتموند له دې بریالیتوب سره شپږ دېرش امتیازه ترلاسه کړل او د یوې لوبې په ترسره کولو سره یې د رده بندۍ په جدول کې دریم ځای خپل کړ. اوس هم د هېواد د ځینو سیمو د هوا د حالاتو وړاندوینه به زما همکار وړاندې کړي. سبا ته په کابل کې آسمان وریځ د ورښت امکان شته. د تودوخه لوړه درجه یوه ټیټه صفر. هرات ورښت د تودوخه لوړه درجه منفي اوولس ټیټه منفي اوولس. مزار شریف ورښت د تودوخه لوړه درجه منفي نهه ټیټه منفي دولس. جلال آباد آسمان ځای زوریز د تودوخه لوړه درجه اوولس ټیټه نهه. او قندهار آسمان ځای زوریز د تودوخه لوړه درجه نهه ټیټه منفي څلور. ډېر قدرمنو لیدونکو له آریانا څخه خبري سرویس پای ته ورسېد، خو له آریانا نیوز څخه دوام لري.